د یو وخت خبره ده چې پخوا زمانه کې په اټکي کلي کې یو هلک اوسېدلو چې د هغه نوم کامران و. کامران ډېر زیات خوشحاله او زبردست انسان و. کامران د زندګۍ خپل اصول و. یاره کاکا ستا دا چې خو ډېره زیاته مزېداره ده او ډېره خوندوره ده. کاکا دا کلي کې به ماته کار میلو شي. زه دې کلي ته نوی راغلی یم او د نوکرۍ په تلاش کې یم. که ستا دوکان کې ماته کار میلو شو نو زه به ډېر زیات خوشحاله یم. یاره بچې د دې کلي حالات خو ډېر زیات خراب دي او دا کلی ډېر بدنصیبه کلی دی ځکه چې په دې کلي کې یو شیطان اوسیږي او هغه مخامخ لري یوازې کور د شیطان دی. چېرته غلطۍ کې هم دې ته لاړ نه شي. او بل بچي زما دوکان ته نن پنځم ورځ ده چې ته راغلی او ستا لومبۍ ګاکې ته ځمه چې تا مانه چې وڅکله. څه مطلب کاکاجي؟ ستاسو په مطلب زه پوه نه شوم. شیطان هغه څنګه شیطان او په دې کلي کې شیطان څه کوي؟ اصل کې بچي د دې شیطان نوم زهیر دی او دا چې کله نه دې کلي ته راغلی دی نو د دې کلي نصیب یې په اوبو کې ډوب کړی دی او په وینو یې سور کړی دی. بس دې نه پس کامران د هغه ځای نه روان شي خو په لاره پشپه شي او کامران ځان له د شپې د کولو بندوبست کوي چې په دې کې په کامران باندې په شیبو شیبو باران شروع شي او کامران ځان له د پناه ځای ګوري چې دې کې یو ور وټکوي کامران او هغه ور ورته اچانک کولو شي او کامران دننه لاړ شي. ای ځوانه څوک یې ته او دلته څه کوي او په کوم خیال دلته رادننه شوې؟ دې ځای نه زه ځه دا ځای ډېر زیات خطرناک دی. هسې نو چې تا ته څه نقصان در ورسېږي او بیا د کلي والا مو تنګوي. ګوره خورې زه مسافر یم او دې کلي کې نوی راغلی یم د نوکرۍ په تلاش خو په ما باندې شپه راله خو بیا راباندې باران شو او د باران د وجې نه ستاسو کور کې ما پناه واغوستله او مهرباني وکړې چې ما ته پناه راکړې. زه مسافر یم. الله تعالی به تاسو له د دې ډېر زیات غټه بدله درکړي. ای ځوانه تا چې ما ته هور وویل نو زه خو اوس ستا هور یم او ته زما ورور یې. زه به تا لا ضرور پناه درکوم خو زما خاوند به اوس راشي او هغه به ما ته څه وایي او بل د کلي د خلکو او زما د خاوند تر منځه ډېرې لانجې دي او د کلي خلک زما خاوند ته شیطان وایي شیطان او زما خاوند د کلي د خلکو نه نفرت کوي. دا سوی خورې دا جوړ زه د زهیر کور ته راغلی یم ځکه چې د ده کهاني ما ته چیواله بهر وکړله خو زه باران کې پوه نه شولم او د زهیر کور ته چې کوم دی رادننه شومه. بس دې نه پس کامران هم د زهیر ښځې سره لګیا وي او ډېرې زیاتې خبرې ورسره وکړي چې په دې کې زهیر هم کور ته راشي او چې کله خپلې ښځې سره کامران وویني نو ډېر زیات غوسه شي او په غوسه کې کامران ته وایي ای ځوانه څوک یې ته او څه کوې زما په کور کې زما ښځې سره ستا جرأت څنګه شو چې زما ښځې سره زما په کور کې ودالې او بې اجازته زما کور ته رادننه شوې؟ زهیر وروره زما نوم کامران دی او زه په دې کلي کې مسافر یم او د باران د وجې نه ستا کور ته د پناه په نیت رادننه شوی یم او ستا ښځه زما خور ده او زما نیت ورته صفا دی. خو دې د باوجود هم که ته په ما یقین نه کوې زهیره نو ستا دې قسم وي چې ما له کومه سزا راکوې زما به قبوله وي او چې څنګه مرګ راکوې زما به قبوله وي خو زما به پکې هیڅ انکار نه وي. بس دې نه پس په دغه کلي کې قات راشي هغه هم د اوبو قات راشي او فصلونه هم تباه شي او شینکي هم د کلو نه ختم شي او د کلي ټول خلک ډېر زیات پریشانه وي او کامران لراشي نو کامران ورته وایي ای د کلي خلکو دا اوبه چې کوم دي دا د الله تعالی د حقات نه دی. دا بر په غر کې یو خان اوسیږي هغه بندي کړي دي
او دا کار صرف ستاسو د کلي ذخیر کولی شي او تاسو ټول په جرګه ذخیر لاله شي او هغه نه معافي وغواړئ. هغه شیطان نه دی، هغه د دې کلي مسیحا ده، مسیحا. بس دې نه پس د کلي ټول خلک واړه او زاړه او ځوانان د ظهیر کور ته لاړ شي او د ظهیر نه معافي وغواړي او ظهیر یې هم معاف کړي او ظهیر ورته وایي د کلي خلکو چې تاسو ته د خپلې غلطۍ احساس وشو، نو زه هم دومره ظالم نه یم چې تاسو نه معاف کوم. ما تاسو ټول معاف کړي یې او زه به د خپل کلي دپاره په هر حالت کې د خان نه اوبه رازادوم او خپل کلي به واپس هغه شان ښایسته ښکلي او شینکي کوم. بس دې نه پس د کلي ټول خلک د ذخیر او د ښځې شکریا ادا کړي او د هغه ځای نه لاړ شي. ظهیر وروره کو په کلي کې خپل عزت دوباره راوستل غواړي، نو بره د خان نه به اوبه خواها راخلاصوو چې په هره طریقه وي او بره خان له به شکست ورکوو او خپل کلي دپاره به اوبه راخلاصوو. بره په غر کې خان خم اوبه ښه کلکې بندې کړې وي او ډېر زیات خوشحاله وي او د خان د غر د سر د پاسه بنګله وي چې په هغه بنګله کې هغه خان اوسیږي. دې نه پس کامران او ظهیر هغه خان له راشي او هغه سره په د اوبو باره کې خبره وکړي او هغه راضي کړي او هغه خان بیا ورته وایي کامران او ظهیره ما معافکړئ، ما نو ډېر زیات غلطۍ شوې دی چې ما ستاسو په کلي باندې اوبه بند کړې وې او ما تاسو سره ډېر زیات ظلم وکړلو. مهرباني وکړئ چې ما معاف کړئ او ما ته هېڅ قسمه هېري ونه کړي ستاسو کلي. بس دې نه پس په دغه کلي کې اوبه واپس راشي، د کلي په کویانو او په نهرونو کې اوبه واپس راشي او دغه کلي شینکي هم واپس راشي او د دې کلي خلک ډېر زیات خوشحاله شي او د کامران او د ظهیر شکریا ادا کوي او د هغې د زنده‌باد نارې وهي. ظهیر وروره ما خپل فرض ادا کړلو، ما د خپلې یوې شپې قرض ادا کړلو او ما چې تا سره کومه وعده کړې وه هغه ما پوره کړله او ستا عزت مې واپس په کلي کې دوباره راوستلو. کامران ستا ډېره مننه چې تا زما دومره هاتو مدد وکړلو او نن نه پس کامران ته زما وروړې ستا د کارونو زه ذمهوار یم او ستا د هر څه زه ذمهوار یم او کامران چې پښتون د پښتون په کار رانشي او مسلمان د مسلمان په کار رانشي، نو بیا پښتون د کومې خبرې او مسلمان د کومې خبرې؟ ظهیر وروره یو د پاسه بده ښېګړه راسره کوې چې ته ما له دلته نوکري هم ګورې. ظهیر وروره زه به ستا د احسانات او ستا د ښېګړې هېڅکله هېرې نه کړم او بیا ستا خبره ټیک ده چې مسلمان د مسلمان په کار رانشي، نو بیا مسلمان د کومې خبرې. بس دې نه پس د ظهیر ښځې ډېره ښایسته روټۍ تیاره کړې وي چې په هغې کې کړایي او چاول وي او ظهیر او کامران او د هغه ښځه کیني او هغه روټۍ وخوري او ظهیر کامران ته د خپل ورور غونډه کې نیت ساتي. خوږو ماشومانو او ځوانانو د دې کهانۍ مطلب دا و چې خپله به هم ښه کوو او د نورو خلکو سره به هم ښه کوو او موږ له پکار دی چې د مسلمان ورور په کار راشو.